اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. گران زده کوونکو د سلام په وړاندې کولو سره خدای دې وکړي چې ښه ورځ مو پیل کړی وي. گران زده کوونکو، موږ او تاسې د اتم ټولګي د کیمیا مضمون کې په تیرو اونیو کې یا په تیرو ساعتونو کې بیلابیل مطلبونه ولوستل چې د دویم د دریم فصل نن چې کوم درس موږ وایو د دریم څپرکي یا تر دریم فصل آلنډیز دی چې موږ او تاسې وشوه کولای چې په دې څو ساعتونو کې په څو ورځو کې موږ او تاسې د خیره درې فصله یا درې څپرکي د کیمیا مضمون د اتم ټولګي د کیمیا مضمون هم ختم کړو. نو اوس غواړو چې په د دریم څپرکي کې چې کوم هغه مهم مطلبونه دي په هغه باندې یوه لنډه کتنه ولرو چې کوم موضوعات هغه کې موږ او تاسې ولوستل، د هماغه یو یادښت کوو. نو ګرانو زده کوونکو، خدای دې وکړي چې په تیرو درسونو کې تاسې ستونزې ونه لرئ او مشکلات هم حل شوي وي. نو او تاسې هغه کوم کورنۍ دندې چې تاسې ته درس پاره شوي وي، هغه کورنۍ دندې هم ښه ترسره کړي وي. نو ګرانو زده کوونکو، اوس راځو تختې ته. تاسې په دغه کې وینئ زمونږ او ستاسې د نن ورځې د لوست عنوان دی د دریم څپرکي لنډیز دی. د همدې عنوان په اساس باندې زمونږ هدف یا موخه هم تشکیل شوې ده، چې موخه هم دا ده چې د دریم څپرکي پر مهمو مطلبونو باندې یوه لنډه کتنه کوو چې کوم کوم مطلبونه موږ او تاسې په دریم څپرکي کې لوستلي وو. نو ګرانو زده کوونکو، موږ او تاسې په دریم څپرکي کې تاسې ته په یاد دي چې بیلابیل موضوعات هم ولوستل چې د هغه د جملې نه سمبول و، د هغه د جملې نه ولانس و، د هغه د جملې نه فرمول د کیمیاوي و، د هغه د جملې نه ایون و، د هغه د جملې نه هغه د وروستي قشر چې هغه موږ د ولانسي قشر په نامه باندې یادوه، هغه و، اوکتیت کیدل و، او همدارنګه موږ او تاسې اړیکې ولوستلې د کیمیاوي اړیکې چې هغه کې ایونی اړیکه وه، هغه کې اشتراکي اړیکه وه، هغه کې فلزي اړیکه وه. او همدارنګه موږ او تاسې یوه تجربه وکړه په عملي ډول باندې چې موږ او تاسې هغه د فلزونو د تودوخې او د برېښنا د تیرونې قدرت یا پاور هم وګوته چې یعنی فلز کولی شي چې د یو ساحې نه بل ساحې ته که څه برېښنا وسیږي، که څه تودوخه وسیږي، انتقال یې که او غیر فلزونه فاقد د دې کار د دې عمل و. نو ګرانو زده کوونکو، اوس راځو په دې کوم مطلبونه چې موږ او تاسې عنوانونه ورته ولوستل یو لنډه کتنه په هر عنوان باندې کوو. او وروسته د هغه نه موږ او تاسې په دریم څپرکي پوښتنې دي یا هغه سوالونه دي چې هغه سوالو ته موږ او تاسې ځوابونه ورکوو. نو ګرانو زده کوونکو، اول راځو انصر ته. تاسې پوهیږئ چې د سمبول د عنصرونو چې موږ او تاسې ولې عنصرونو ته علما و ساینس پوهانو سمبول ښودلی دی او ولې عنصرونو نومونه نه دي نوشته کړي په جدول کې، یا کله چې معادلې نوشته کوي هغه کې ولې نوم مکمل د عنصر نه ذکر کوي، نو په همدې اکله باندې موږ او تاسې یو مفصل بحث درلوسته چې هغه دا و چې عنصرونو نومونه نوشته کول دوه مهم ستونزې راپاروي. یو دا ده چې وخت ډېر ضایع کوي. موږ که چېرته مثلا وغواړو چې هایدروجن د اکسیجن سره یو ځای کېږي و بل لاسته راځي، که چېرته موږ سمبولونه د ده نوشته کړو اچ او او، ډېر په اسانۍ سره دا کېږي او ډېر کم ځای نیسي. او که چېرته د ده نومونه موږ نوشته کړو، هایدروجن بیا پسې جمع اکسیجن پسې بیا جمع د هغې نه یا اکوا یا واټر یا اوبه، دا موږ نوشته کړو، نو دا موږ ته یو ډېر ستونزمن وي. او بل یو مشکل، یو ستونزه دا ده چې وخت ډېر ضایع کوي. دویم ستونزه دا ده چې اقتصادي ستونزه رامنځته کوي، یعنی هماغو نه کې ډېره کتابچه، کاغذ، قلم، رنګ دا شن ډېر مصرفوي. خو په همدې اساس باندې
او بل چې په جدول کې مزایي کینه کوم جدول چې اوس ترتیب شو چې یو سل اتلس عنصر هغه کې شتون لري نو په دې جدول کې امکان دی ولري چې زیات چې ځای شي یو 500 عنصر دی په کې زیات شي خو د نور ټول په کې پاتې کیږي بهر او دومره کې موږ که د یو کتاب ورقه په نظر کې ونیسو لکه څنګه چې تاسې په اتم کې د اتم سم په کیمیا کې په یوې صفحې کې بسته مکمل د جدول راوست لري او هلته تاسې وینئ مکمل هغه مشخصات د عنصرونو پکې ذکر شوي دي په دې شکل باندې بیان نه کېده. دا بله ستونزه وه. نو په همدې ستونزو په اساس باندې ساینس پوهانو وکولی شول چې د عنصرونو د نوم په ځای باندې سمبول ورته ولیکي چې دا سمبول یې د کوم ځای نه واخیسته. په ده باندې موږ او تاسې یو مفصل بحث درلوسته چې سمبول موږ او تاسې ووې چې عنصرونه د دوه ژبو نه اخیستل شوي دي چې یا د انګلیسي ژبې نه نوم اخیستل شوی دی یا د لاتین ژبې نه د علمي ژبې نه نوم اخیستل شوی دی. هغه چې د انګلیسي ژبې نه دي اکثریت دي ډېر دي چې هغلته که چېرته مثلا موږ اکسیجن ګورو، هایدروجن ګورو، یا مثلا نایتروجن ګورو، یا هیلیوم ګورو، یا نیون ګورو، یا مثلا کلسیم ګورو، یا کروم، مختلف عنصرونه دي که دا ټول موږ په نظر کې ونیسو په انګلیسي ژبې نه نومونه اخیستل شوي دي. خو علماو داسې دغه کېښود ورته یو اساس چې موږ که چېرته غواړو چې فکر وکړي چې دلته موږ هایدروجن نمشته کوو هایدروجن نو د سمبول منګه د څه ناخلو. هایدروجن سمبول د اول توری ده اول توری د هایدروجن په څه باندې شروع شوی دی؟ په اچ باندې شروع شوی. په څه باندې شروع شوی؟ په اچ باندې. نو د اچ چې دی د څه شه د هغه سمبول شه هغه یا یوه لنډه نښانه د نامه یې شوه. نو ګرانو زده کوونکو اوس موږ لرو په انګلیسي ژبه کې شپږویشت توري لرو خو که چېرته موږ عنصرونو ته په نظیر شو عنصرونه موږ یو سل اتلس عنصره لرو چې اوس فعلا په جدول کې شتون لري. نو موږ څرنګه کولی شو چې دا یو سل اتلس عنصرونه په شپږویشت توري خو په هغو باندې نشي تقسیمېدلی. د همدې کمبود په اساس باندې یا د دې تورو په اساس باندې بیا علماو دا نظر ورکړه چې هغه عنصرونه چې مشابه نومونه لري فکر وکړئ دلته هیلیوم موږ لرو دلته موږ څه لرو هیلیوم لرو تاسې داسې فکر وکړئ هیلیوم نو هیلیوم چې دلته تاسې وینئ هیلیوم هم په اچ باندې شروع شوی دی. هیلیوم هم په څه باندې شروع شوی؟ په اچ. خو دته موږ د اچ دغه نه شو د دویم توری ده انګلیسي هم ورسره څه کوو د نامه هم ورسره ذکر کوو چې دلته اچ ای شي څه شي اچ ای شي یعنی اچ ای هیلیوم شه. خو اچ چې دی خالی دا دغه دی د هایدروجن دی. او په همدې توګه باندې نور عنصرونه موږ او تاسې درلوستل چې بحثم پرې درلوسته چې هغو کې لاتین نومونه وو لکه هغه د جملې نه موږ او تاسې اوسپنه ووې اوسپنه مثلا فریم اف ای فریام نه اخیستل شوی دی یا مثلا سودیم که موږ په نظر کې ونیسو لاتین نوم د هغه نتریم دی نتریم نه اخیستل شوی دی. په همدې توګه چې دی د هغو به انګلیسي نومونه متفاوت دي مثلا اوسپنې ته موږ آیرون وایو یا مثلا نتریم ته سودیم وایو په دې رقم ته یعنی د دوه ژبو نه اخیستل شوي دي. نو ګرانو زده کوونکو حتی بعضی عنصرونه دې ته هم راغله چې دریم توری ورته په نظر کې ونیسي څه کوم توری دریم تاسې داسې فکر وکړئ موږ او تاسې دلته لرو یو کروم لرو او بل چې دی کلورین لري بل څه لرو کلورین. که چېرته موږ کروم نمشته کوو کروم نمشته کوو سی اچ آر او دا کرومیوم دی او بل موږ لرو کلورین دلته تاسې ځیر شئ دلته اول حروف اول توری هم سره مساوي دی د دم د اول توری د دواړو سی دی دویم توری هم د دواړو اچ دی خو دریم توری کې د دوی څه دی توپیر دی. دریم توری کې اوس د دوی د سمبول چې دی سمبول عین د دریم توری نه استفاده شوی دی څویم توری نه د دریم توری نه د کلورین سی ال نیولای دی او د کروم چې دی سی آر نیولای دی. نو ګرانو زده کوونکو اوس راغلو دې ته چې سمبولونه
سمبولونه په حق لبانی منگو تاس دیر مفصل معلومات در لسته خو اوس یو لنډیز می در تا ولوسته لنډیز داوه چه سمبولونه په دغه اساس باندې اخستل شوی دی بل منگو راسو ولانس تا ولانس منگو تاس اووی چه آغا د اتحاد قوا په مابین د عناصرو کې کله چې د عنصرونه یو د بل سره یو ځای کیږي او د هغو په منځ کې کیمیاوي اړیکې راځي دا کیمیاوي اړیکې یوه قوه ده دا په حقیقت کې څه ده یوه قوه ده چې دا قوې ته چې ده هغه ته موږ او تاسې دغه وایو ولانس وایو د عناصرو په مابین کې چې کوم قوه منځته راځي هغه ته موږ په چای په نامه باندې یادوو د ولانس په نامه خو یو شی ذکر یو شی به د سره اضافه کړو هغه دا دی چې ولانس ته هیڅ کله موږ مثبت او منفي علامه نشو ورکولی هغه چې بیا موږ مثبت او منفي علامه مثلا که چېرته موږ اوس وایو چې دلته کلسیم دی داسې فکر وکړئ چې کلسیم دی جمع د کلورین سره تعامل کړی دی کلسیم کلوراید جوړ کړی کلسیم کلوراید جوړ کړی دی نو دلته په حقیقت کې په عادي حالت کې ټول اتومونه څه دي خونسا دي دا موږ تاسې مخکې لوستي وو ضرور نه دی چې پرې دا وکړو خو دلته دا قوه چې دلته ورسره یو ځای کړې ده چې کلسیم د کلورین سره یو ځای شوی دی دا په حقیقت کې کلسیم دوه دی او کلورین چې څو دی کلورین یو دی چې دوه سر د یو بیا دوه کیږي نو که چېرته اوس دلته موږ د مثبت او منفی دلته ورسره اضافه کوو دته بیا موږ څه وایو دته بیا موږ نمبر اکسیدیشن نمبر وایو موږ بیا څه ورته وایو اکسیدیشن خو د قوه چې ده دلته چې یا دغه دوه عنصرونه چې سره نښلول شوي دي هغه دوه دی هغه ولانس څو دی ولانس دوه دی یعنی د دوه الکترونونه د ور چې کلورین نیولی دي او کلسیم ورکړلی دي د دغه دوه الکترون په اساس باندې د قوه څه شی شوې ده رامنځته شوې ده یعنی د دوی ولانس څو دی دوه دی بل موږ او تاسې ووایو چې د فرمول د کیمیاوي څه دی فرمول د کیمیاوي موږ او تاسې ووایو چې موږ او تاسې په یو مرکب کې د شاملو عنصرونو سمبولونو ښودل او د هغو شمیر ښودل په فرمول د کیمیاوي کې موږ ورښیو یعنی په فرمول د کیمیاوي کې دوه شی دي یو سمبولونه د عنصرونو ښیو بل چې دي شمیر یا تعداد د عنصرونو په هغه دغه کې ښیو د بېلګې په توګه موږ او تاسې دلته لرو فکر وکړئ سلفوریک اسید لرو څه لرو سلفوریک اسید لرو موږ او تاسې سلفوریک اسید سلفوریک اسید لرو دلته یو خو موږ ته دغه راوښودل سمبولونه سمبولونه موږ ته راوښودل چې یو هایدروجن دی بل چې دی سلفار دی بل څه دی بل اکسیجن دی خو دلته تعداد هم راښیي چې دلته څلور موږ ته څلور اتوم اکسیجن یې راوښوده دوه اتوم یې هایدروجن راوښوده یو اتوم یې څه راوښوده سلفر یې راوښوده یعنی په فرمولو کې دوه شی ښودل کیږي تعداد دغه اتومونو چې په هغه مرکب کې شامل دي بل موږ تاسې ایون وې ایون هم داسې ووی چې ایون په حقیقت کې ټول اتومونه په عادي حالت کې څه دي خونسا دي په دې خاطر خونسا دي چې هغه تعداد د چارجو د مثبتې مساوي د څه سره دی د منفي سره یا تعداد د پروتونو همیشه مساوي د څه سره وي د الکترونو سره وي نو کله چې د الکترونونه د راکړې ورکړې په اساس باندې یو اتوم فکر وکړئ چې سودیم دی سودیم په عادي حالت کې څه دی صفر دی په دې خاطر باندې چې یولس پروتونه لري په مقابل کې یولس دانې څه لري الکترون لري نو دا خونسا دی که چیرته یو الکترون د لاسه ورکړي یو الکترون څه کا د لاسه ورکړي دا په ایون باندې تبدیلیږي چې په سودیم مثبت باندې نو په حقیقت کې دلته یولس پروتونه شتون لري خو په مقابل کې لس الکترونه دي په مقابل کې څه دي لس الکترونه نو که چیرته لس الکترونه لس منفي چارج په لس مثبت چارج باندې خونسا کو یو مثبت چارج دلته پد کیږي بیا موږ او تاسې ووی چې ایونونه په دوه ډلو باندې ویشل شوي دي په دوه ډوله دي چې یو کتیون دی یو انیون دی چې مثبت ته کتیون وي منفي ته انیون وي بل موږ ترکیب د لحاظه ویشل چې هغه یو ترکیبی ایونونه دي بل چې دي ساده ایونونه دي چې ترکیبی د څو عنصرونو تشکیل شوي دي او ساده چې دي د یو نوانه لکه دا چې و او بل موږ او تاسې اوکتیت کیدل ووایست چې ټول عنصرونه کوښښ کوي چې خپله د اتم عنصرونو ته ځان مشابه کا او ځان هغه آخرینی قشر اته کا دې ته کوښښ کوي
لکه دا اتم گروپ چې دی یا نجیبه غازونه چې موږ تاسې ولوستل په هغه باندې یو مفصل بحث درلوستو په تد کې لو باندې او بل موږ او تاسې ایوني اړیکه ولوستله چې ایوني اړیکه په حقیقت کې د الکترونونو د راکړې ورکړې په اساس باندې د دوه اتمونو ترمنځ ایجادیږي یا منځته راځي چې یو اتم چې دی الکترو پازیټیو خاصیت ځانته نیسي بل الکترو نیګټیو خاصیت ځانته نیسي او د دې په اساس باندې ایوني اړیکه منځته راځي اشتراکی اړیکه هم ولوستله چې اشتراکی اړیکه په حقیقت کې د دوه اتمونو ترمنځ چې الکترونونه د خپل منځ کې په مشترک ډول سره ایښودل کیږي د هغو ترمنځ چې دی منځته راځي او بالخصوص د هغه اتمونو ترمنځ چې د اشتراکي اړیکه منځته راځي چې هغه د کشش قوه د الکترونونو چې د دواړو سره څه شی اوسي مساوي اوسیږي تقریبا د دواړو هغه الکترونیګټیف الکترو پازیټیف قوې ګانې دواړو سره څه اوسیږي مساوي لکه د هایدروجن او کاربن ترمنځ او بله موږ او تاسې فلزي اړیکه ولوستله فلزي اړیکه همداسې ولوستله چې هغه اړیکه ده چې هغه ولانسي قشر چې موږ یاد کړی چې په ولانسي قشر کې چې هر څومره الکترونونه دي هغو په مابین کې یو کشش منځته راځي او هغه چې دی یو الکترونی ساحه منځته راولي چې د دغه الکترونی ساحه کې ټول الکترونونه په شکل د غبار د الکترونی حرکت کوي سیر کوي او فرق د دې د ایوني او د اشتراکي اړیکې صدا و چې اشتراکي او ایوني اړیکې کې الکترونونه مشخص وو چې آیا یو یو الکترون یا دوه دوه الکترون یا درې درې الکترونه څو څو سره مشترک دي یا د لاسه ورکه خو دلته چې دي تعداد الکترونونو مشخص نه دی په ولانسي قشر کې چې هر څومره الکترونونه یو فلز ولري هغه ټول د نورو اتمونو سره د نورو د فلزونو د اتمونو سره په یو ځای حرکت کوي او هلته یو قوه منځته راځي چې هغه قوه ډیره قوي ده چې هغه د فلزي رابطې یا د فلزي اړیکې په نامه سره یادیږي نو ګرانو زده کوونکو بل موږ او تاسې هغه د دهم ولوستل د فلزاتو د تودوخې انتقال یا د تودوخې تیرونه چې هغه موږ او تاسې عملي ډول په لابراتوار کې کار وکه بل راځو پوښتنو ته پوښتنې چې دي د بیلګې په توګه تاسې دلته وینئ اول پوښتنه ده د عنصرونو د نوم لنډه نښه سمبول دی دا سمې او ناسمې پوښتنې دي چې دا ناسمه پوښتنه ده دلته موږ د عنصرونو د نوم لنډه نښه سمبول دی دا صحیح ده ما هم تک مار کړی دی که چیرته بل دغه ته راشو دلته ویلی دی ایونی اړیکه د الکترونونو د شریک ایښودلو په واسطه جوړیږي دا اشتباه ده یا غلطه ده ما هم اکس پرې کش کړی دی چلی پا کړی دی چې دا صحیح نه ده او که راشو څلور سوابه اړیکو ته اړیکه چې د الکترونونو د راکړې ورکړې په اثر تشکیلیږي څه نومیږي ایونی اړیکه او همدارنګه نور کوم پوښتنې چې دي موږ او تاسې حل کړي نو ګرانو زده کوونکو خدای دې وکړي چې د ننني درس نه تاسې یو څه زده کړي اوسي اوس رازو تاسې د دې په خاطر باندې چې د لا پوهېدو په خاطر باندې کورنۍ دنده درکو کورنۍ دنده دې ستاسې دی چې کوم پوښتنې چې دلته په دغه کې پاتې دي په اندغه دریم څپرکي په پوښتنو کې هغه تاسې ټول په خپل کتابچو کې ولیکئ او حل یې کړئ نو ګرانو زده کوونکو د راتلونکي درسو خاطر باندې تاسې په کورونو کې آمادګي ونیسئ ښه وخت ولرئ زه بیا هم چې زه ستاسې په چوپړ کې حاضرېږم په لوی او بخښونکي خدای مو سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته